لیدلو یو ځواکمن څښتن تعالی په نامه درنو لیدونکو السلام علیکم، سهار مو په خیر. په دې هیله چې روغ او جوړ وسئ. نن د اونۍ وروستۍ ورځ د پنجشنبه ورځ ده. هیله مند یم چې دغه سهار مو هم په حوصلهمندۍ، خوشحالۍ او آرامۍ سره پیل کړی اوسئ. درنو لیدونکو، د روڼ سهار په نوې خپرونې کې هم بېلابېلې په زړه پورې برخې دي چې دغه برخه هم دا خپرونه هم زه حشمت ستانکزی تر پایه پورې تاسو وړاندې کوم. او زه هیله مند یم چې تر راتلونکو دوو ساعتونو پورې زموږ د خپرونې لیدونکي اوسئ او خدای دې وکړي چې په خیر سره دفترونو ته ولاړ سئ. تېره شپه هغه څه چې نوي دي په ټولنیزو رسنیو کې د عام روغتیا وزارت لخوا دوه موضوعات خپاره شول. یو دا چې دوی یوه طرحه ارګ ته وړاندې کړې ده چې له مخې به یې تر راتلونکو اتو اونیو یا دوو میاشتو لپاره دولتي او غیر دولتي ادارو کارکوونکي په شفټوار ډول باندې او 50% به ځي دفترونو ته او 50% نور به خپل کارونه د کورس څخه تنظیموي. دا چې دغه طرحه تاییدیږي د ارګ لخوا کنه دا بېله موضوع ده د وزیرانو شورا لخوا. او دویمه دا موضوع چې واکسینونه په بېلابېلو هیوادونو کې جوړ شوي دي او په ځینو ځینو کې تطبیق شوي هم دي. په انګلستان کې ویل کېږي چې فقط یو دوه پېښې دغه واکسین سره دوو کسانو چومرنې زیاتو حساسیت ښودلی دی. نور دغه واکسین جوړ شوی دی او ویل کېږي چې تر راتلونکو اوو میاشتو پورې به افغانستان ته راشي دا واکسین. او افغان حکومت وایي چې په لومړۍ دور کې به دوی وتوانېږي 3% هغه کسانو ته دغه واکسین تطبیق کړي چې هغه کسانو په اړه اندېښنې زیاتې دي یا خطر ورته ډېر دی. نوبران دغه موارد دی وګورو چې څه کېږي. خو زموږ تاسو مسؤلیت دا دی چې ټولنیز واټن مراعت کړو، ودونو، محفلونو، ختمونو، دوشان ته لاړ نه سو، څوک ګلکه هم کوي مهمه نه ده. مهمه دا ده چې موږ تاسو خپل ژوند او د نورو ژوند ته ارزښت ورکړو، ځکه دغه ویروس بېرته له کور بیرون هر ځای نه موږ تاسو کور ته وړی شو او خدای نخواسته ماشومان مو یا د کورنۍ نور غړي مو چې هغه مشران دي هغه تهدیدولی شي. بران لطفا کورونو کې پاتې شئ. که چېرې دفتر ته کار ته ځئ، فقط دغه روغتیایي موارد په نظر کې ونیسئ. درنو لیدونکو، په دوه موضوع خبرې کوو. اساسي موضوع مو د خبرونې نن د بشر حقونه دي یا حقوق بشر. نن د بشر د حقونو نړیواله ورځ ده. په ملګرو ملتونو کې د دې لپاره چې د ځینو موارد څخه یادونه وشي او د ځینو ستونزو مشکلاتو پر وړاندې مبارزه وسي او ټول نړۍ متحد وسي یو وسي، ځینې ورځې مځانګړې شوي دي او همغه تاریخ د هر کال د ورځې ځانګړې شوی دی چې نن ورځ هم د بشر د حقونو نړیواله ورځ ده. دغه بنسټ یا دغه سازمان چې کله جوړ سو، موخه یې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د ځمکې په کورۍ کې د ټولو هیوادونو لپاره البته بشري خدمات وله او هغه موارد وله چې د بشر د حقونو پر وړاندې که چیرې تاوتریخوالی کېږي دغه بنسټ باید کار وکړي، دغه بنسټ باید آمار ولري او دغه بنسټونه بېلابېل کارونه هم ترسره کوي. په افغانستان کې موږ هم د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون لرو چې دغه کمیسیون هم د نړیوالو معیارونو او قوانینو سره سم د بشر د حقونو څخه د ملاتړ په برخه کار کوي. خو متاسفانه هغه هیلمنتیا یا هغه امیدواري چې د دغه کمیسیون په اړه باندې یا دغه ادارې په اړه د ولس لخوا ده هغه د ولس هیلې نه دي پوره کړې. علت دلیل هم پخوا هم موږ چې د دغه کمیسیون له مشرانو سره مرکې درلودلې، دوی په افغانستان کې د کورنۍ جګړو ترڅ کې او تر ننه پورې وایي چې زرګونو سلګونو زره موارد لري چې د بشر حقونه تر پښو لاندې شوي دي او دغه تاوتریخوالی چې د بشر پر وړاندې کېږي، دغه پېښې قضیې چې دي، ډیری د زورواکو، چارواکو او هغه کسان لخوا دي چې هغوی د خلکو منځ کې نفوذ لري او تر څنګ یې وسلې لري او تر ننه پورې هم د ټوپکو او زور په وسیله باندې د خلکو ځمکې غصبوي، پر خلکو ظلم کوي، بیت المال شته لوټي او غلا کوي او تر ننه پورې د بشر د حقونو کمیسیون حتی د ډیری هغه کسانو د نوم د افشا کولو څخه هم عاجز پاتې دي چې هغه سل ځله کې د بشر حقونه تر پښو لاندې کړي دي. درې څلور لسیزې جګړې او حداقل هغه څه چې پخوا شوي دي، د هغو کسانو دوسیې هم د سر په سر ټولې پرتې دي او تر ننه پورې هم نه چا دا جرأت وکړ چې
دغه دوسیه راواخلی او پاره پوشی چې دلته په افغانستان کې په کابل کې څه رقم ظلمونه وشول، خلک بی ګنا ووژل شول، خلک د قومي او ژبني او سمتي تعصبات پر اساس له منځه ولاړل، پیغلو نجونو د مکرانونو د بلاکونو څخه ځانونه ښکته راواچول د دې لپاره چې جنسي تیری پرې ونه شي، د خلکو مالونه وټول شول، حتی د خلکو موټرې ودرول شوې او ورته وویل شوه چې موټر په څو اخلي، خپل موټر بیرته په خلکو باندې خرڅه، د ښځو څخه سینې پرې شوې، په سر کو میخونه ټاکوال سه او داسې لسګونه موارد نور دي چې که پرې بحث وکړو تر ساعتونو ورځې پورې بحث کړي. په افغانستان کې د هغو هیوادونو له ډلې څخه دی چې د بشر حقونه یا حقوق بشر سل په سل کې دلته تر پښو لاندې شوی دی. په درې څلور لسیزو کې او وروستیو شلو کلونو کې چې نړیواله ټولنه افغانستان کې داخله شوله، هیله منتیا دا وه چې دلته به د بشر د حقونو څخه د ملاتړ په برخه کې ډېرې هڅې وشي، خو متاسفانه دغه هڅې هغه توګه چې توقع وه هیله وه هڅې ترسره نه شولې. لا هم تر ننه پورې خلک وژل کیږي، خلکو پر وړاندې تاوتریخوالی کیږي، ښځو باندې تاوتریخوالی کیږي، پر ماشومانو تاوتریخوالی کیږي. موږ پرون کابل کې پیښې درلودلې، تنها په یو ورځ کې یو تن د دین عالم د کابل دولسمې امنیتي حوزې اړوند ترور کیږي، په شهادت رسیږي یو عالم د دین، همداراز یو پخوانی نظامي د کابل ښار په میرویس میدان یا کورسنګي کې په رڼا ورځ باندې د خلکو په مخ کې پرون مازدیګر هلته ډزې پرې کیږي او پر سر ویشل کیږي او په شهادت رسیږي. یعنی نو هغه پیښې چې ټولنیزې رسنۍ ته لسګونو نورې پیښې داسې نورې هم شته. په دې خبرې کوو او میلمه مو هم په همدې راغوښتی دی او په عصبي دردونو خبرې کوو چې یو ډاکټر صاحب مو راغوښتی د رواني ناروغیو متخصص. دغه دوه موارد دي، ستاسو اړیکه هم د بشر د حقونو د پښو لاندې کولو په اړه راخلو چې په افغانستان کې څه روان دي، زموږ تاسو مسؤلیتونه څه دي، نړیواله ټولنه باید څه وکړي او دلته چې کوم موږ د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون لرو دغه دندې مسؤلیتونه څه دي. سلام، سهار مو په خیر. بله سلامونه نه کې هله ژوندۍ اوسې ورور، سهار مو په خیر. سلامونه کې هم مو نه سلام راغه سهار ما د هر ولایت د جلابات خان تاسو په تماس یم. الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ وزو صحت مند اوسې او خو یو بختور سهار مو پل کړی وي. ژوندۍ اوسې. د هم مننه او منندوی کوم تاسو همکارانو څخه، له تاسو څخه په خاصه توګه چې دغه ښه ښه برنامه د ملت پر وړاندې وړاندې کوي او تر څو پورې ځینې افراد زموږ د دې موضوعګانو په هکله آګاهي ترلاسه کړي بیا هم مننه کوي. مننه. مهرباني ورور، نن د بشر د حقونو نړیواله ورځ ده. ما مخکې یو څه اشاره وکړي د افغانستان وضعیت چې د بشر حقونه څومره تر پښو لاندې شوي، څومره ظلم بې عدالتي تر اوسه پورې روانه ده، په دې اړه ستاسو اند اخلم. ډېر ښه ګرانه اشمت، زه به دومره یادونه درته وکړم لکه څرنګه چې دغه موضوع ډېره پراخه او ډېره وسیع موضوع ده، زه به یې په لنډو الفاظو کې راونغاړم. لکه څرنګه چې نن د بشر حقونو د خپلواکه ورځ ده او دغه ورځ د نړۍ په هر ګوټ کې لمانځل کېږي، په خاصه توګه په افغانستان کې لمانځل کېږي، نو زه به دومره ووایم چې خصوصا زموږ په ټولنه کې، زموږ په ټاټوبي کې، زموږ په هېواد کې د دغې ورځ لمانځل کېږي، خو اما په شفاهي او په نظري ډول باندې، عمل اما په پرکټیکل او په عملي ډول باندې، هېچا هېڅ یو هېڅ افغان ورور هېڅ یو چارواکي دغه ورځی په مناسبت چې لمانځي عملی اقدامات نه کړی او نه کوي، اما په سلو کې 50% لس 50% لاسرسی کلري هغه بل موضوع ده. خو زه به دومره درته وایم چې خصوصا زمونږ په ټولنه کې چې د 2001 کال څخه را دی خو تر دې ټیمه پورې کاغذ د خزي په وړاندې تاوتریخواله دي، کاغذ د نارینه په وړاندې تاوتریخواله دي، د دوه حقوق د خپل اندی کول دی، او په خاصه توګه زه به دومره وایم چې زمونږ په ټولنه کې د افغان مېرمنو کوم حقوق چې دي دا تر په خپل اندی کول دي، دا ډېره زیاتې فتح او جفا او خیانت ده. لکه مونږ په ټولنه کې خزي ته څوک د افرادو په سترګه نه ګوري. تاسو وګورئ چې کله یو خور هغه ځي واده کیږي، وخزه کیږي، یو مور کیږي، دا باور کوي چې هغه چې شپې ورځې تیروي لکه یو بادار چې د خپل یو غلام لکه د خپل بادار صفات چې عمر تیروي، نو ورته څوک داسې یو نظر کوي چې اما ډېرې زیاتې ستونزې دي. خو زه به دومره ووایم چې دا به د تعلیم څخه په امن تعلیم به یې برخورداره نه وي، اما په کور کې به د خواښې خسر د چتر لاندې په داسې یو بدمرغه ټولنه کې ژوند کوي چې هغه نه ده ویلو وي. دا یو بله مسله دا ده، متاسفانه به ووایم چې زمونږ په ټولنه کې ښه په استعداد اشخاص خویندې مونږ شته چې تعلیم ته زمینه سازي نه کوي. لکه د بېلګې په ډول
تاسو وګورئ زمونږ په افغانستان کې وخور چې هغه په ټول افغانستان کې اول نمره مقام د معرف په ډګر کې پونتون ته لاسرسی پیدا کوي. آیا دا نړۍ ته ښایي زمونږ افغان میرمنې خویندې دا کولی شي په نړۍ د نړۍ په ډګر کې هم خپل مقام وښایي؟ د افغانستان په ساته چې په داسې شرایطو کې داسې سیکورټي داسې امنیت داسې فقر داسې غربات داسې اوضاع چې په داسې شرایطو کې چې وخور لارې هغه څه مسایلو کې کار کوي چې هغه دې ته یوه نفقه پیدا کړي، خو په دې سختو شرایطو کې داسې خور داسې مینده داسې یوه خورزه هغه ځي هر سوی تعلیم ته زمینه سازي کوي او هر سوی باندې دا په لوړې نمرې اخلي اما پوهنتون ته بریالې کېږي. دا د یو بله موضوع څه وخت زه نیسم، لکه څرنګه چې زمونږ په ټولنه کې یو انسان ته د انسان په سترګه قتل کېږي خو اما د پیسو په مقابل کې قتل کېږي. تا ویل چې بشر حقوق دي، آیا بشر حقوق دې ته وایي چې یو ځوان د شپارس کله تعلیم کوي، یو ځوان د ادارې ته معرفي کېږي او اداره دې د انسان په سترګه ورته نه ګوري بلکې د یو حیوان په سترګه په دې اساس ورته قتل کېږي چې یو څو مناسب په نظر کې نیسي، پیسې ګټه په نظر کې نیسي چې تر څو دې ته زمینه سازي د وظیفې وکړي. زه به بدبخته ټولنه کې اتې نوم د د خپل نظریات څخه مو د اسلام مبارک دین کې هغه حق چې بشر ته انسان ته ماشوم ته میرمن ته سپینګیرو ته ورکړل د په هیڅ ادیانو کې نشته. اسلام د سهل آرامۍ سکون حوصلهمندۍ ترحم شفقت او مهربانۍ دین دی. دا چې نن نړیوال یا غرب یا په هر بل څوک د بشر د حقونو په نوم باندې ځینې امتیازات اخلي دا بیل بحث دی، اما اساسي موضوع دا ده که موږ چیرې د قرآن عظیم الشان په لارښوونه د نبوي احادیثو پر اساس باندې خپل ګامونه کېږدو، خپل حکومت خپل کړنې خپل تصامیم تنظیم کړي، همداراز په هر اداره کې د همدغو احادیثو د قرآن په رڼا کې هر اقدام وشي، حتی په کور کې که چیرې موږ د قرآن او حدیث په رڼا کې خپل هغه چارې تنظیم کړو، په دې مطمئن اوسه چې دا دلته عدالت تامینېږي، دلته انصاف تامینېږي، دلته به هر چا ته خپل حقوق ورکړل شوي وي. خو موږ مشکل زموږ په مسلمانۍ کې د هېڅ کلام په اسلام کې ستونزه خو نشته. ګورې د اسلام نه مخکې نجونې ژوندۍ په ګور کېدلې، اما کله چې اسلام راغی دا چې ښځې ته څومره ارزښت ورکړل شوی دی، کله چې یو کوچنۍ لورکۍ راځي دنیا ته او بیا وروسته له هغه نه کله چې کور کې یوه تکیګاه پلار ته ورور ته کېږي، کله چې بیا ځي د یو مېرمنې په صفات باندې د یو چا کور ودانوي هلته ژوند کوي یا دې ته ورته نور مسایل. خو دلته په افغانستان کې بېګا ما په ټولنیزو رسنیو کې به تاسو یو خبر لیدلې، په ننګرهار کې یو چا کره دوه ماشومان دودانګي غبرګونې چې ورته وایي دوه ماشومان شوي چې یو هلک یو جلۍ وه، هلک یې ځان سره وړی جلۍ روغتون کې پرېږدي چې موږ نجونې ډېر لرو، دا د هر څوک چې اخلي واد اخلي. تر دغه حده پورې دلته بې عدالتي ده، بې انصافي ده او ظلم دی چې هغه کوچنۍ څنګه د زړه هغه په عامې سره ټوټه یا کوچنۍ خپله وینه ته پرېږدي دې لپاره چې جلۍ ده او نجونې ډېر لري او هلک ترې اخلي چې اهل وسالې نه وي، هلک دې په درد نه خوري او یو څه به ترې جوړوي چې ټولنه به هم ترې په عذاب وي ته به هم. اما دلته په اسلام کې حتی جلۍ ته په میراث کې حق ورکړل شوی دی، مستقیما جلۍ ته دا حق ورکړل شوی دی چې په خپله خوښه واده وکړي، یا دې ته ورته نور مسایل دي. همدغسې سپینګیرو ته کله چې یو انسان په ږیره کې یا په ویښتانو کې سپین تار ویښته ښکاره کېږي، نور به ته فکر کړه هغه د عزت او هغه د احترام یوه نښه ده چې نور ته برعکس احترام کوي، یا دې ته ورته نور مسایل دي. په اسلام کې ظلم نشته، بې عدالتي نشته، حتی تر دې حده پورې وایي چې ډوډۍ چې په غوري او کاسه کې ناست یې تاسو باید عدالت انسان مراعت کړئ چې د بل چا حق ونه خوري، حتی باید په لوړ غږ خبرې ونه کړي چې ګاونډی دي یا نور کسان په تکلیف په عذاب نشي. حتی دا چې مسلمانان ته همدغه ویل شوي دي چې ته دا حق نه لرې چې یو کافر ته چې تا ته ضرر نه وي درسولی، یا د جهاد موضوع ده، د جنګ میدان دی، ټکر دی، بېله موضوع ده، اما بېغرضه کافر ته حتی تا نه دي ویلي چې ته
دغه حق خو راغه باندې ظلم وکړه، حتی دا اجازه ته نه درکړل شوی. بران څومره د سهل، څومره د عدالت انصاف دین دی، دومره په اسلام کې چې د بشر حقونه په نظر کې نیول شوی، د هیڅ ادیانه کې نشته، دلته حتی د حقوق اوس موږ مشکل ده چې اسلام نه تطبیقو. که چېرې قرآن او حدیث په رڼا کې هر عمل خپل تنظیم کړو، که زموږ که وزیر وي، که وکیل وي، که قومندان وي، که والي وي، که یو رئیس وي، که ښوونکی وي، که یو پلار یو رئیس د کورنۍ وي، که موږ تاسو هر تصمیم د خدای جل د رضا لپاره وي، که رسمي شخصي تصمیم وسی، نو هماغه دی چې موږ لسون څخه وځو. اړیکه راخلو. سلام، سهار مو په خیر. سلامونه شما ته، سلام د تا ته تخنیکي هم کار ته دي، ټول اوریدونکو ته دي. ژوندی اوسې ورور، مهرباني ورور. هغې چلده چې دغه حقوق خو چې موږ وایي ضربي حقوق او شرطي حقوق او د دنیا حقوق، په دنیا کې د اسلام غوندې صفا حقوق نشته. حتی د زناورو بلکل، د وحشي حیواناتو حقوق په اسلام کې اوچت ته معلوم دي. دا منګی چې اسلام په نوم باندې اسلامي، خو د اسلام احکام صحیح په ځان باندې نه تطبیقوو. بلکل، موږ او تاسې کو اسلام کې د یو د خسکې زندګي په اسلام کې معلومه شوې ده چې دا دغنه حقوق لري، د حیواناتو، وحشیانو، د انسانانو، د ښځو ګوره چې په اسلام کې الله تعالی ښځو ته حقوق ورکړی. پیغمبر علیه السلام اتلي خو ټول پوهېدلي چې تجارت یې کړی، هلته تجارت ته تللي دي. دې خواخوا موږ تاسې اسلامي، خو د احکام په ځان باندې نه منو. بله، ولو چې هغه د زناورو حقوق هم په اسلام کې سلسل د بې ویل شوي دي. موږ تاسې په انسانانو باندې ګوره، د یو انسان وژل د ټول بشریت وژل دي. بالکل، منګل تاسې ګوره، د انسان حقوق ډېر معتبره دي، خصوصا د حیواناتو، د ماشومانو، یا د بمبار په تیارو کې وژل کېږي، یا په مین کې او لوزول کېږي. دا د الله تعالی پوښتنه ده موږ نه، په خدای پاک یو ورځ دسې بندرۍ ځان ته وایي چې همدغسې به ما ته واضح واضح جواب را کوي. خان عجب دې لټوم، او تا د خیالي بازار طرف ولي دې نه ټول واوري چې د بشر په حقوقو باندې تجاوز، دا الله په احکامو تجاوز، د الله پاک به ځان ته ځرئ. یو بل پوښتنه به دې نظرې لرې کوي، نور دې وخت نه نیسم. اشپته وروره، مننه، خدای دې خیر اوسې. زموږ مشر ورور چې رښتیا هم خونده زیرات درلودل، هم زما د خبرو تعقیب چې اسلام ډېر ښه دین دی، او راځئ چې هغه اسلامي ماورد قوانین په ځان تطبیق کړو، که حکومت یې تطبیق کړي، که اداره یې تطبیق کړي، که په کور کې تطبیق شي، په دې مطمئن اوسئ چې خوشحالۍ، آرامۍ، سکون به مو په برخه وي. په افغانستان کې د بشر حقونه تر پښو لاندې کېږي. هره ورځ دلته لسګونه کسان د دواړو لورو لخوا په جګړو کې خپل ژوند له لاسه ورکوي، د ماینونو په شاودنه کې خپل ژوند له لاسه ورکوي. د 1500 افغانیو یا د یو موبایل په بدل کې یو څوک وژل کېږي، یو چیرې یو څوک دنده لري، هغه لري، هغه وژل کېږي. همداراز دې ته ورته لسهاو نور موارد دي چې دا مهمه نه ده چې هر له ادرس څخه کېږي. مهمه دا ده چې نه باید یو انسان باندې ظلم وشي، نه انسان پر وړاندې بې عدالتۍ ترسره شي. موږ هیله مند یو چې دلته په افغانستان کې د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون چې دی، دا هماغه اراده، هماغه قوت، هماغه جرأت باید ولري چې یو دغسې ورته ادارې مسؤلیتونه دي. مثلا دلته کوم د بشر حقونه چې نقض شوي دي، تر پښو لاندې شوي دي، په تېرو درې څلورو لسیزو کې په وروستیو شلو کلونو کې، دا اسناد یو عادي کس نوم راځي لسته او پر وړاندې دوسیه جوړېږي. اما موږ دلته ډېر مشران لرو، ډېر مطرح څېرې لرو چې همدنه د بشر حقونه تر پښو لاندې کړي، ظلم یې کړی، انسانان وژلي، او نن پرې افتخار ویاړ هم کوي. باید دا د بشر د حقونو سره موږ پخوا د مرکه وکړو، موږ سره لسته خو داسې ده او اس ده او داسې ده، دا ستاسو مسؤلیت دی، راوباسئ لست. او خلک خو یې پېژني که تاسو ووایئ که نه، خو راوباسئ د رسنیو پر وړاندې، نړیوال ټولنې پر وړاندې، هغه کسانو چې ظلم کړی په تېرو څو لسیزو کې او په وروستیو دوو لسیزو کې، نومونه افشا کړئ، تر څو پورې ملت دوی پر وړاندې لا هم متحد یاوسي. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. ښه راغلاست، سهار مو په خیر. په دې برخې پر عصبي دردونو خبرې کوو چې عصبي دردونه څه ته وایي، څو ډوله دي، او آیا درملنه لري که نه. ډاکټر صاحب ولید حسینخیل سره په سټوډیو کې میلمه دی. ډاکټر صاحب سلام، سهار په خیر. سلامونه تاسو ته، ګران لیدونکو ته سهار مو په خیر. د ټول مننه ډاکټر صاحب. عصبي دردونو په اړه اول کېدای شي راته چې کوم دردونه دي؟
عصبی دردونه څنګه چې استرس زیاتیږي زمونږ په ټول ژوند کې تاثیر غورځي، مثلا په زمونږ ارتباطاتو کې، زمونږ په خوب باندې، زمونږ په اخلاق باندې، زمونږ په رویه باندې، همداسې زمونږ په فزیکی وجود باندې تاثیرات غورځي. مثلا یو چې کله استرس زیات شي، زمونږ استرس زیاتوالی سره زمونږ دردونه وجود کې پیدا کیږي، مثلا د معدې دردونه اکثرا پیدا کیږي. ځینې وخت داخلي ډاکټر صاحبان ته ځي، مثلا د ایچ پایلوري ټیسټ کوي، زما ایچ پایلوري نه خوښي نښې کیږي، شپږ یو کال کیږي چې زه تداوي کوم خو زما ایچ پایلوري نه خوښیږي. نور همدغه استرس د وجه چې کله استرس زیات شي، د معدې تیزاب زیاتیږي او معدې دردونه پیدا کیږي. اکثرا مایګریټری پینونه وایي، مجریاتی دردونه وي، کله په خپه درد پیدا کیږي، کله په سر پیدا کیږي، کله په لاس درد پیدا کیږي. د ټول ته سوماتیک دردونه وایي یا جسمی دردونه وایي. بله ډاکټر صاحب، معمولا د عصبي دردونه په لر کې زیاتره وخت کله چې انسان خواشینی شي، جګرخونه شي او مشکل پراسي، د غلاسونه درد نیسي، مثلا چپ طرف اوګه یا راست طرف اوګه په دردیږي، ډیر شدید درد نیسي. حتی ځینې کسان کدا طرف درد کوي، داسې فکر کوي چې قلب مې زما په زړه باندې حمله راځي. اوس دغه حالتونه کې چې عصبي دردونه راځي، او موږ څنګه تشخیص کو، څنګه پوه شو د عصبي دردونه دي؟ ځکه چې اوس اوګه درد کوي، دازي اورتوپیدي ډاکټر ته دراله کې چې لا باید لاړ شي عصبي ډاکټر ته، هغه سورس منبع باید دلته پیدا کړي. څنګه تشخیص کو؟ تشویش سره سره دردونه تاسو څنګه چې ویل دردونه زیاتیږي، او باید دا تفکیک شي دردونه. مثلا په چپ لاس باندې چې کله درد زیات شي او په زړه باندې درد زیات شي، دا باید زړه دردونه سره باید تفریقی تشخیص شي. د سینې چې د زړه ته حمله مریض باندې راشي او مریض فکر وکړي دا یو تشویش دی، حداقل باید هغه نږدې کلینیک ته باید لاړ شي او ای سی جی باید وستل شي، او ای سی جی کې باید فرق وشي چې دا عصبي دردونه دي یا د زړه حمله ده. او اکثرا مریضان اشتباه کوي، یا اډوکې ډاکټر ته ځي یا نور ډاکټران ته ځي، چې هغوی بیا اکثرا د صرف انلجیزیک یا د درد دوا مریض ته ورکوي، چې هغې سره موقتي درد آرامیږي خو دایمي درد نه کیږي. باید اعصاب تداوي شي، د اعصابو تداوي سره سره د دردونه خپل ورکیږي. اوس دغه مشکل چې زیاتره کسان چې دوامدار استرس یا ډیپریشن لري، دوی کله کله خوشحالي سي، دغه چپ طرف لاس یا اوګي درد نشي، حتی هم لا بیا د بدن نور غړي درد په دردیږي، دوی معمولا د بروفین یا د تورته زیل نور د درد تسکین درمل خوري، حتی دوامدار ډول باندې د کومې سونج پیدا کولای شي. او بل دا چې کچيري ډاکټر ته ولاړ نشو مراجعه ونه سي، او دغه عصبي دردونه موخوي ډول باندې وزوروي، بل اخره دا مخبرمان دي زی پیشرفت کوي سن جوړول سي کنه. دا درد دواینه ډیر په اسانۍ سره پیدا کیږي، دوا خانونه غستل کیږي، او ځینې وخت د ټریمادول درد آرامي د خپل یو احتیاط پیدا کوي مریضانو ته. پریګابلین یا زیکا پونوم ډیر نن سبا پیدا کیږي، د خپل دوا خانونه ډیر په اسانۍ سره پیدا کیږي، او اکثرا د سر اعصاب هم د مریض کنټرولیږي او دردونه هم کنټرولیږي، چې بیا اوسو موده پاس د مریض احتیاط خواته ځي، متعدیات ورته پیدا کیږي. نور باید همدې تلویزیون د لارې موږ خلکو ته همدا پیغامونه ورکو چې کله دردونه زیات احساسوي او فزیکی مشکل نه وي، مثلا د زړه درد زیات احساسوي او ای سی جی سره ایکو سره څه مشکل نه وي، اتمن بیا د عصبي دردونه باید اعصابو ډاکټر ته لاړ شي، دغه اعصاب باید تداوي شي، او اعصاب تداوي یو میاشت وخت نه اخلي، حداقل شپږ میاشت الا یو کال پورې دا باید دوامدار تداوي شي، او د اعصابو دواینه سره احتیاط نه پیدا کیږي، متخصص ته باید لاړ شي، ان شاء الله ښه کیږي. یو خبر بل ده چې دغه موارد زیاتره په کوم عمر لرونکو انسانانو کې را پیدا کیږي، مثلا په ماشومانو کې هم شته، او دا په خزینه و نرنه کې فرق لري کنه؟ فقط اساس د مادر پیشن او استرس ده. دا اکثرا په خزینه کې زیات پیدا کیږي، په فیمیلز کې زیات پیدا کیږي، ځکه هغه استرس سره زیات مواجوي، او دا هغه کوپینګ میکانیزم یا د وجود هغه قوت هم ډیر ضعیف دی، هغه زیاتره په دې مریض یخته کیږي، او اکثرا د معدې نه زیات شکایت کوي، د خپې دردونو نه زیات شکایت کوي، او چې کله کلسیم مقدار وګوري هغه اکثرا پوره خو بیا هم دردونه احساسوي. نور دغه باید اعصابو تداوي شي، او اعصابو تداوي سره باید هغه استرسونه باید کم شي، اگر استرس کم نشي بیا هم دوا واخلي نخي کیږي، دوا صرف دوا سره مریض نخي کیږي، حداقل مریض سره موږ خبرې کوو، روان درمانی کوو، ور سره چې کوم استرس کوم برخه کې استرس لري هغه استرس ور باندې کمو، یا د مریض هغه حساسیت کمو د استرس په مقابل کې، نور هغه سره سره دوام باید واخلي ترسو چې هغه نتیجه واخلي. اوس ډاکټر صاحب په خارونه خوب خیر یم نسبی چاره وسی، دا اوس کده شي په ډیر لری پروتوسیم کې هم احساس خبرونه
هوادوال موګوري په خارون لری سیمو کې ډاکټر تلاسرسه ډیر سونمند دی بیا د رواني ناروغي متخصص ته ورتګ عصبي ناروغي او ډاکټر ته ورتګ دا مشکل کار دی البته امکانات کم دي اوسه کسات چې سټرس او دغه سي مشکلات لري او وخت نه وخت لاسونه درد نشوږي املای درد نشي دوی په انند ډول باندې بچو کې آیا تسکیل لپاره درمل واخلي یا هم کولای شي چې دوی خپل فکر بل طرف ته بوزي فکر مصروف کړي تر څو پر کوم موضوع چې دوی ضروري لغه نه ځان بیرون کې دا تاثیر کولای شي اصلا مهم فکر ده د مریض فکر باید بدل شي حداقل خپل غیر اجتماعي ارتباطات خلق سره باید خکیزن خلک د ارتباطات نه لري مثلا رفت آمد نه لري کور کې گوشه‌گیری یا ځان تکینی اکثرا دوی سره د سترس نور هم زیاتیږي نور حداقل خپل غیر ارتباطات خپلوان سره خکې اجتماعي ژوند کې باید ډیر وانه واخلي او تر سوچ خپل فکر بدل نه کی دا دواینه درد دواینه هیڅ فائدہ ورته نه کی zarar رسي د مېدې تکلیفونه ورته زیاتې د اډو کې مشکلات زیات پیدا کی ورته دا درد دواینه نورزما هیلم داده چې باید دوی خپل فکر باید بدل کی هغه کوم تشویشونه هغه باید کم کی حداقل چې د دې پلاس کې دغه تشویش باید حداقل کم کی باید ښه اوس مشخصا د ترازو چې ډیری کسان چې کله د وجود کوم غړی په درد شي کغه عصبي دردونه هم اوسي دوی اجل پراتل دینه چې ډاکټرانو مشوره وکړي زو فیزیوتراپی ده یعنی په داسې حالتونو کې فیزیوتراپی کولای شي یو خبدل اوسي یعنی فیزیوتراپی هیڅ کومک نه کوي فقط د وخت ضایع کوي د مریض او د پیسې ضایع کول دي مشکل پدې ده چې زموږ دماغ کې ځینې کیمیکلونه ځینې کیمیاوي موادونه هغه کمیږي سترس سره هغه چې کله کم شو هغه کمواله سره د عصبي دردونه پیدا کیږي چې کله عصبي دردونه پیدا شو نو سترس سره زموږ وجود کې ځینې موادونه دي چې هغه زیاتیږي مثلا ادرینالین چې کله په استرس سره زیاتیږي نو رغه سره شکر زیاتیږي یا کارټیزول ده کارټیزول خپل د وجود یو هورمون دی د وجود په مقابل کې بیا عمل کوي څنګه چې استرس زیاتیږي زموږ وجود کې ځنې هغه موادونه زیاتیږي چې زموږ د وجود خلاف کار کوي ادرینالین ده یو کس تشویش کوي د شکر څومره چې دواینې مخري هغه تشویش چې ترسو کم نشي هغه شکر نه ټیټيږي ادرینالین ده چې ځیګر تزي ځیګر کې هغه قند ماتي او په وینه کې قند سویه زیاتیږي اوس بخر سبا افغانستان خو دا ډیر د اصطناعات لرل څه چې څوک پیدا شغه استرس او ډیپریشن ونه لري یا تشویش ونه لري ځکه د ټولنیز وضعیت امنیتی وضعیت اقتصادي څنګه دا ټول اغیز لري مشخصا هغه کوم خواړه دي یا هغه کوم حل لري دي چې هغه خپل پتر سره کول سره لکه ځنه امازیتونه پدې دي مثلا ټلویزیون وګوره یا فلم وګوره بیرونو زملګرو سره کینه دا کول شي ذهن دې تیتو ساتي او تابنده غا ناروغي اثر نه کړی نور کوم لري دي چې هغه خپل کول شي موږ له درمل څخه وژغوري او هغه خپل ډیپریشن څخه پامن کې پاتې شو زما همدغه هر وخت همدغه یو خبره باندې زه ډیر تاکید کوم چې په مکتبو کې مونږ یو روانشناس نه لرو اکثرا مکتبو کې مونږ ریاضي او فزیک او دا شاین ډیر زیات وایو لیکن دا یو روانشناسي مضمون مونږ باید خپل مکتبو کې ولرو یا حداقل په یو صنف کې یو مضمون وایو ډیر مونږ ته ګټه راسي استرس منیجمنت یا د استرس مدیریت ډیر زیات مهم دی نور نړۍ کې چې مونږ وګورو هغه خپل روانشناسان لري ته په مکتب وسویا چې کله موږ استرس منیجمنت یا ټایم منیجمنت باندې ځان خپوي کو هغه منیجمنت مدیریت باندې نور موږ اکثرا خپل استرس خپل کنټرولول شو نور موږ اکثرا مکتبو کې ډیر زیات فشار په نور مزامین باندې راوړو نور مزامین هم استرس زیاتیږي اما شوم ټوب نه استرس موږ ته پیدا کیږي او جنیټیک یا هرسيات هغه ته موږ ته پیدا کیږي اکثرا تشویش استرس څوک چې لري هغه یو صفت هم دی او ډیر زیات زیرک انسان دی هغه اکثرا استرس لري هر په هر خبره کې هر خبره کې دوی غواړي چې هر شی باید په وخت وشي په ډیر ښه ډول وشي هغه د خپل یو استرس دی نور موږ خپل باید استرس منیجمنت باندې خزان پوي کو تر سوچ استرس منیجمنت باندې موږ ځان پوي نه کو یا روانشناس ته لار نه شو موږ هیڅ کلام دا مشکل نه شو حلاله برعکس معمول ځین اندونه پدې دي چې په تړم یا شرګر موبه باندې حمام کول کله چې انسان غوسه کیږي ډیر زیات ډیپریشن لري دا کولی شي او د خپل ذهن مورام وساتي هم د شنو سیمو لیدل یا سین تر غاړه کې نسل د خپل د اوبو غاګ اماج د کولی شي تاثیر گذار ووسی دغه مورات څومره مرسته کولی شي هم ځین کسان د اسنان خوب نه لري په دغه ځلتونه کې د سیو لکه وای خصکونه کتابونه مطالعه شي ټلویزیون لیدل تر څو د انسان خوب ته ورشي انسان ته خوب ورشي اوس که خوب ته زوده څومره کولی شي موږ سره همکاري وکړي په دې برخه کې خوب زموږ استرس کمول کې ډیر زیات مهم برخه لوبي حداقل مونږه اته نه بجې نه باید د سوشل میډیا یا د ټولنیز شبکونو باید کم استفاده وکړو اکثرا کسان دي
یو لز دولس بجې پورې د فیسبوک یا ټویټر نه زیات استعمالې چې د خپل خوب خرابوي د خپل رڼا چې په سترګو وهي د خوب خرابوي. نور مونږ باید اول و اته ساته خوب خپل پوره کو، هغې نه پاس باید سار وختي پاسېږو، خپل مونځ وکړو، سار خپل وختي پاسېدل هم سټرس کموي. طبیعت ته باید لاړ شو، حداقل کابل کې خو طبیعت ډېر کم دی، خو نور ولایتو کې طبیعت ښه ځایونه لري. نور ورزش باید وکړو حداقل نیم ساعت، او خپل د خوراک باید خصم خوراک اخرو. مثلا اکثرا افغانستان کې خواړه مونږ غې ته وي چې کله غوښه وریجه موجود وي، خو د نور دنیا کې نور نه رایي کې دا خراب خوراک دی. مثلا مونږ ترکاری نه باید زیات استفاده کوو، میوه‌جات نه باید زیات استفاده کوو تر څو چې صحتمند اوسو. روسي پښتنه هم دا کوم ډاکټر صاحب، دا چې په افغانستان کې خو مونږ هر دغه ګورو چې په ټلویزیون هم ګورو که راډیو کې هم هاورو، ډېری خبرونه منفي خبرونه، چاودنې خبرونه دي، د وحشت او دهشت دغه مسایل دي، د دغسې خطرناکو یا فلمونو لیدل، حتی سریالونو لیدل چې جنگ او جګړه پکې وي، هم تر څنګ داسې خبرونه اورېدل، څومره کولی شي د عصبي دردونو لامل شي او حتی پر ماشومانو باندې هم منفي اغېز وکړي؟ دا خبرونه زه اکثرا خپل مریضان منع کوم، زه ورته وایم چې دا خبرونه باید ونه ګورئ، ځکه د خبرونو کتلو سره زموږ په وجود کې هغه سټرس هارمونونه زیاتېږي، مثلا ادرینالین کورټیزول زیاتېږي، هغې سره فشار جګېږي، شکر جګېږي او سټرس زیاتېږي. نو زما هیله همدغه ده چې حداقل د خبرونه باید ونه ګوري کوم کسان چې زیات سټرس لري. ډېره مننه ډاکټر صاحب، کور مادان بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. خراغلاس درنولدونکو سهار مو په خیر، د پنځشنبه ورځ ده، تاسو درون سهار خبرونه ګوري او د معلومات برخه ده. هر ورځ زموږ همکار امین اکبری د یو خوړو په اړه باندې یا هم د ځینو نور مواردو په اړه باندې ښکلي په زړه پورې معلومات راغونډوي. نن هم وګورو چې د څه په اړه معلومات راغونډ کړي. مینې ستړې مشې منه داشمه جان، سهار په خیر. قدرمن لیدونکو زما سلامونه او نیکی هیلې هم ومنئ. هیله ده چې روغ جوړ اوسئ او ښایسته سهار به مو پیل کړی وي. نن مې هم د متفاوتې موضوع په هکله معلومات چمتو کړي. هیله ده چې د خپرونې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. نو که څنګه چې تاسو انځورونه ګوري پلازما کې، نن مې د دنیا د ګټو او د زیانونو په هکله باندې معلومات چمتو کړي. دا چې د نومې دنیا مونږ کوتا سورته وایو او ګشنیز هم ورته ویلی شو. نو په دنیا کې شته ویټامینونه لکه ویټامین ای، ویټامین بی، ویټامین بی شپږ، ویټامین سی او ویټامین ای هم شتون لري. همدارنګه کوم مدني موادونه چې په دنیا کې شتون لري لکه فایبر، وسپنه، مګنیزیم، کلسیم هم شتون لري. او هغه کسان چې د هډوکو درد لري، تاسو هڅه وکړئ چې د دنیا څخه ګټه واخلئ. دنیا شنه او تازه سبزی ده یا ترکاری ده چې د ډیر ښه خوشبوي څخه هم برخمنه ده. تاسو که د دنیا څخه ګټه واخلئ، ستاسو د زړه د تازهوالي لامل کیږي او ستاسو د زړه د قوت لامل کیږي. هغه کسان چې د زړه ناروغي لري، تاسو هڅه وکړئ که غواړئ چې د زړه والونه مو خلاص شي، د زړه مثلا زړه مو په سم توګه باندې وینه پمپ کړي، نو تاسو هڅه وکړئ چې د دنیا څخه، د تازه دنیا څخه ګټه واخلئ. او همدارنګه د دنیا د پوډرو څخه هم یا د تخم څخه هم په خوړو کې ګټه اخیستلی شي، تر څو چې ستاسو د زړه ناروغي بالکل له منځه لاړ شي. او بل دا چې د ماشومانو د ښې تغذیې لپاره هم دنیا توصیه کیږي. تاسو هڅه وکړئ چې ماشومانو ته چې کله خواړه چمتو کوي یا سوپ شروع شي ورته چمتو کوي، هڅه وکړئ چې تازه دنیا او وچ دنیا هم پکې اضافه کړئ، تر څو چې ستاسو د ماشومانو د ښې اشتها لامل شي. او په دنیا کې چې کوم مواد دي، هغه د همدغه لامل کیږي چې خواړه په سمه توګه باندې زموږ او ستاسو بدن یې جذب کړي. نو که غواړئ چې ستاسو بدن په سمه توګه باندې د خوړو ویټامینونه جذب کړي، نو تاسو د دنیا څخه، د تازه او د وچې دنیا څخه ګټه واخلئ. او بل دا چې هغه کسان چې د ستړیا یا هم د نفس تنګۍ ناروغي لري، تاسو هڅه وکړئ چې په خپلو خوړو کې دنیا ته ځای ورکړئ او د دنیا څخه ګټه واخلئ. هغه کسان چې ډېری وخت د سر د درد سره مخامخ کیږي یا هم د ذهني ستړیا سره مخامخ کیږي، هڅه وکړئ چې دنیا وخورئ په تازه ډول سره. کله چې خواړه خورئ، نور سره ترکاري هم اضافه کړئ د خوړو سره، تر څو چې ستاسو د ښې اشتها لامل هم شي او تاسو روغتیا هم ښه اوسیږي. د دنیا خوړل د ښې اشتها لامل هم کیږي او همدارنګه د خوړو د ښه هضم لامل هم کیږي. دا چې موږ تاسو وروسته له خوړو نه انرژي سکو یا هم ځینې نور مواد چې خوري، نو څخه ده چې موږ تاسو د خوړو تر څنګ تازه دنیا وخورو، تر څو چې موږ تاسو د خوړو د ښه هضم لامل شي او موږ تاسو د معدې د تکلیفونو سره مخامخ نشو. او بل دا چې که غواړئ چې د معدې ناروغي مو له منځه لاړ شي، تاسو هڅه وکړئ چې د تازه دنیا او د وچ دنیا څخه ګټه واخلئ، تر څو چې د معدې تکلیفونه او ناروغي مو هم بالکل له منځه لاړ شي. په سړینو کې ویل شوي هغه کسان چې ښکلی او تازه فریش پوستکی لري،
تاسو هڅه وکړي چې د دنیا څخه د تازه دنیا څخه ګټه واخلي. تازه دنیا د پوستکي د خایست او د ښکلا لامل کیږي. که ستاسو پوستکي کې مثلا توري لکې وي، تاسو تازه دنیا راواخلئ، له جوسر یا له مکسر څخه یې وباسئ او ورسره لږ د ناریال یا هم د زیتون غوړي ورسره مکس کړئ. نو هره ورځ تاسو همدغه ماسک په خپل پوستکي باندې کیږدئ، نو د سترګو په حلقو باندې هم کیږدئ، په مکمل مخ باندې. وروسته له هغه نه یوه لایحه تیشو، کوم دسمل کاغذ چې موږ تاسو ورته وایو، دا هم د موادو لپاسه کیږدئ، او بیا که لږ مواد اضافه شوي اوسیږي لپاسه د دسمال کیږدئ. نو نیم ساعت پورې باید په خپل مخ باندې همدغه مواد کیږدئ، تر څو چې ستاسو د پوستکي د ښایست لامل سي. او په پوستکي کې ډېری کسانو پوستکي د نارنج د پوستکي غونې داسې سوري سوري لري او تور تور مواد پکې وي، میکروبونه پکې وي. نو که غواړئ چې د پوزې دا میکروبونه او دا انترنت مو هم له منځه لاړ شي، دا ستونزې مو له منځه لاړ شي، هڅه وکړئ چې د همدغه ماسک څخه تاسو ګټه واخلئ، تر څو چې د ښایسته او سپین پوستکي څښتنان وسیږي. ویل شوي چې د دنیا خوړل زموږ او ستاسو د سر د پوستکي د ترمیموالي لامل هم کیږي. ډېری وخت کله چې موږ او تاسو مثلا د موسم په تغیرات سره، نو زموږ او ستاسو د سر پوستکی همدا ژمي کې ډېری کسانو سر ویښتان به پاکي، سر به پاک مینځي، خو لیکن پوستکی به خارښ کوي. نو کله چې دوی د خپل سر ګروي اشمل جانه، نو پوستکی زخم زخم کیږي. ډېری کسان د پوستکی د سر حتی سپونه سپونه کیږي، د چا خبر سپین سبوسک لري وي. نو د همدې لپاره که تاسو غواړئ دا ستونزې مو له منځه لاړ شي، تاسو دنیا وخورئ، نو همدغه خوړل هم د همدې لامل کیږي چې ستاسو د سر د پوستکي ناروغي بالکل له منځه لاړ شي. اوس به زیانونو ته اشاره وکړم. دا چې دنیا زموږ او ستاسو د روغتیا لپاره څه زیانونه لري، هغه کسان چې دنیا له حد څخه زیاته خوري، یعنی هر ورځ او په درې ټایمه خوړو کې ورته ځای ورکوي، نو د یادښت د کمزوروالي سره مخامخ کیږي. که غواړئ چې حافظه یا یادښت مو کمزوری نه شي، نو تاسو د دنیا څخه په ډېر په معیاري حد کې ترېنه ګټه واخلئ، حداقل هر ورځ ترېنه ګټه واخلئ، خو لیکن په یو ټایم خوړو کې، نه دا چې په درې ټایم خوړو کې. او بل دا چې هغه کسان چې ساه لنډي لري یا نفس تنګي لري، تاسو هڅه وکړئ چې د دنیا د خوړلو څخه ډډه وکړئ، او که مزده کیږي چې نه باید وی خورئ، نو په ډېره کمه پیمانه باندې ترېنه ګټه واخلئ. او د دنیا زیات خوړل د ژبې د بندوالي او د ژبې د لګنت لامل کیږي. او که ډېری کسان کله چې ماشومان حتی د اوو کلونو عمر کم هم وي، نو وایي ترکاري ګټه لري. صحیح، ترکاري خو ګټه لري، خو لیکن دنیا که موږ او تاسو په ډېره کچه باندې ورته ورکړو خپلو ماشومانو ته او که لویانې هم وخوري، د ژبې د لګنت لامل مو هم کیږي او د ستوني د خرابوالي لامل مو هم کیږي. بله، معمولا هغه کسان چې غواړي چې د خولې هغه تعفن او بدبوي هم له منځه لاړ شي، ګشنیز استفاده کولی شي، ډېر موثره وي. خو یو څه ډېر زیات مهم دغه ترکاري باب په ټوله کې، ترکاري چې دي او حتی دغه اوږه یا پیاز دې ته نور موارد کې یادولی شو، که دا چیرې ډېر زیات سره کیږي، ډېر زیات پخیږي، د خپل خاصیت له لاسه ورکوي، کوم ویټامینونه چې دي هغه پکې له منځه ځي د حرارت له وجې، نو کوشش وشي دا ښه پاک پرېمینځل شي په مالګې باندې یا په نور څه باندې. اما دا که تازه وخوړل شي ګټې په مراتبو ډېرې زیاتې. او همدارنګه اشمل جانه، ترکاري په ټوله کې زموږ او ستاسو د وینې د صفایي لامل کیږي. نو دنیا هم همداسې یو خاصیت لري، که تاسو دنیا وخورئ نو وینه مو هم صافه وي او د شکر د ناروغانو ناروغي هم له منځه وړي. او ډېره مننه، ډېره مننه ستاسو. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. نن د بشر د حقونو نړیواله ورځ ده. ښاغلی محمد واحدي مو د بشر د حقونو د خپلواک کمیسیون څخه راغوښتی دی، د دغه کمیسیون پر کړنو فعالیتونو باندې خبرې ورسره کوو. واحدي صاحب، خوش آمدی، صبح شما بخیر. تشکر، زنده باشین. بسم الله الرحمن الرحیم. روز جهانی حقوق بشر رو خدمت شما و همه هموطنان عزیز تبریک و تهنیه عرض میکنم. امروز 10 دسامبر مصادف است با روز جهانی حقوق بشر. 72 سال پیش در چنین روزی سازمان ملل متحد اعلامیه جهانی حقوق بشر را تصویب نمود و این روز هم توسط سازمان بین المللی یونسکو به نام روز جهانی حقوق بشر نامگذاری شده که همه ساله در تمام دنیا تجلیل میشه. تصویب اعلامیه جهانی حقوق بشر برای همه بشریت یک ارمغان و یک نوید مهمی بود، به خاطر اینکه ما در گذشته شاهد تبعیض، بی‌عدالتی و خشونت‌های گسترده و نابرابری‌های گسترده در جهان بوده ایم که متنی بیاید یک چنین
بی‌عدالتی‌ها را سرزنش بکنه و یا یک راهنمودی برای جامعه بشری باشه در راستای برابری وجود نداشته که حداقل مورد پذیرش همه جامعه جهانی باشه. ما جنگ جهانی دوم داشتیم، سال 1945 ختم شد، جنگ بسیار وحشتناک و ایرانگری بود. در جنگ جهانی دوم بنابر آمار دقیق‌تری 55 میلیون انسان کشته شد. به بهانه‌های واهی، برتری طلبی ها، تبعیض هایی که بود، جنگ اتفاق افتاد. ده ها کشور و صدها شهر با خاک یکسان شد. خب دلیلش هم امتیاز طلبی بود که هتلر داشت و عامل جنگ جهانی دوم بود. بنابراین جامعه جهانی پس از جنگ جهانی دوم اقدام کردن به تأسیس سازمان ملل متحد با هدف جلوگیری از جنگ جهانی سوم و تأمین و ترویج ارزش‌های حقوق بشری. سازمان ملل اساسنامه داره به نام منشور سازمان ملل یاد میشه. در منشور سازمان ملل همین دو هدفی رو که من خدمت شما عرض کردم در او آمده، تلاش در جهت حفظ صلح و امنیت جهانی و ترویج و حمایت از حقوق بشر از نکات برجسته ای که در اساسنامه سازمان ملل متحد آمده. خب بعد از جنگ جهانی دوم سازمان ملل در راستای تحقق این دو تا هدف تلاش کرد. یک از اهداف که ترویج حقوق بشر باشه، در این زمینه یک قانون مدون که مورد پذیرش همه جامعه جهانی باشه وجود نداشت. این بود که بزرگترین دانشمندان جهان که میتونستن نمایندگی بکنه از تمدن‌ها و نظام‌ها و ادیان مختلف، اینا را گرد آوردن، طی 3 سال متن اعلامیه جهانی حقوق بشر آماده شد در 30 ماده که در بردارنده مهمترین رؤوس حقوق بشری انسانهای روی کره زمینه. اعلامیه آماده شد. برای تصویب از این اعلامیه خوب اختلاف نظرهای بسیار گسترده وجود داشت، مخصوصا بلوک شرق و غرب و نظامهای مختلفی وجود داره. در زمینه مواد از اختلافات گسترده وجود داشت. هر یکی میگفتن که در این قسمت مخالف با اعتقادات و باورها و مخالفت با فرهنگ ما داره، یا ایدئولوژی که داشته، ایدئولوژی سرمایه‌داری و ایدئولوژی سوسیالیستی، نزاع‌هایی بود. به هر حال حدوداً بیش از 82 جلسه مجمع عمومی سازمان ملل برگزار شد تا اینکه سرانجام اعلامیه جهانی حقوق بشر در 30 ماده تصویب شد. اعلامیه جهانی حقوق بشر در ضدیت با هیچ دین آینی نیست، اما منطبق نمیگه اعلامیه که ما منطبق با کدام یک از ادیان نوشته شده. بنابراین یک توافق جهانی است مبنی بر این که همه انسان ها برابر بشناسه همدیگر را و برای همدیگر حقوق و ارزش های برابری را به رسمیت بشناسه. هیچ کسی در بر اساس اعلامیه جهانی حقوق بشر نمیتونه ادعای امتیاز طلبی بکنه و بگه من از دیگرها یک سرگردن بالاترم، امتیازات بیشتری دارم، ارزش ما، جایگاه ما بیشتره و انسان های دیگه پستر و بنابراین موقعیت پایین تری دارن. در اعلامیه جهانی حقوق بشر همه نژادها و رنگها و جنسیتها برابر شناخته شده و دارای منزلت و کرامت و حرمت برابر دانسته شده که میگه همه انسانها دارای ارزش و از منزلت و جایگاه و حقوق برابر برخورداره. این اعلامیه از متون مهمترین متن قانونساز حساب میشه، از متون قانونساز حساب میشه. بر اساس اعلامیه تغییرات اساسی و بنیادی در زمینه حقوق بشری در روی کره زمین به وجود آمد. به او خاطر جا داره که از اعلامیه تجلیل صورت بگیره. یک متن است که مورد پذیرش همه جامعه بشری، همه انسان‌های هم از اینکه پیروی هر دین آینی که باشه. بنابراین خیلی مهمه. من تعبیر داشتم به یکی از متون قانونسازه. متون قانونساز بودن به این مفهوم است که بعد از اینی که اعلامیه جهانی حقوق بشر تصویب شد و کشورهایی که عضویت داشت در سازمان ملل او را پذیرفت، بعد کشورهای مختلفی با گذشت زمان
به موازات اعلامیه جهانی حقوق بشر ما شاهد تصویب کنوانسیون ها و معاهدات و قراردادهای بین المللی گسترده بودیم که به تأسی و بر اساس اعلامیه جهانی حقوق بشر اونها نوشته شده. حقوقی که در اعلامیه جهانی حقوق بشر آمده در کنوانسیون ها دارای ضمانت اجرا پیدا کرده، کشورهایی که عضو معاهدات هسته ملزم و مجبور هسته که رعایت بکنم. از جمله کشور افغانستان هم عضو خیلی از معاهدات بین المللی هست در زمینه حقوق بشر و خیلی از کشورها که بعد از اعلامیه جهانی حقوق بشر آمدن مواد و مندرجات و محتویات اعلامیه جهانی حقوق بشر در قالب معاهدات بعدی کنوانسیون های بین المللی ریختن و کشورها تعهد کردن که رعایت میکنه و ملزم به رعایتش هست. مانند خیلی از معاهداتی که دو جانبه و چند جانبه میان کشورها منعقد میشه و کشورها ملزم به رعایتش هست و مکلف است که اونا رو رعایت کنه. مثلا یکی از مثال های خیلی مبتلابه و کاربردی معاهدات مرزیه. معاهدات مرزی که کشورها با همدیگه داره مجبور است که اینا رو رعایت بکنه. نمیشه که ما مرزهای بین المللی رو به رسمیت نشناسیم به خاطر از اینکه بر اساس معاهدات بین المللی که به رسمیت شناخته شده، افغانستان با کشورهای مختلف مثلا مرز داره، به یک معاهداتی هم هست بر اساس معاهدات مرزها تعیین شده و کشورها ملزم است که اینا رعایت بکنه. کنوانسیون های بین المللی حقوق بشر هم که نوشته شده یک توافق جهانی است. مثلا ما در زمینه حقوق اطفال داریم کنوانسیون حقوق طفل، در زمینه بهبود حمایت از حقوق افراد دارای معلولیت داریم کنوانسیون حقوق معلولین که اینا بر اساس اعلامیه جهانی حقوق بشر نوشته شده، یا کنوانسیون رفع تمام اشکال تبعیض علیه زنان. این کنوانسیون ها پس از اعلامیه جهانی حقوق بشر نوشته شده و از همگی میگه که بر اساس اینکه در اعلامیه جهانی حقوق بشر از حقوق بشر، از حقوق زن، طفل و معلولین سخن گفته شده، ما آمدیم این کنوانسیون نوشته کردیم. بنابراین کنوانسیون ها برگرفته شده و یا تفصیلیه یا اعلامیه جهانی حقوق بشر اساس است برای همه معاهدات بین المللی که در زمینه حقوق بشر و جنبه پایه‌ای و اساسی داره و جنبه ریشه‌ای داره. اعلامیه جهانی حقوق بشر برای همه معاهدات بین المللی که در زمینه حقوق بشر نوشته شده و افغانستان هم عضوی از این معاهدات بین المللی و مکلف به رعایت حقوق بشر هست. ما امروز مفهوم حقوق بشر، حقوق شهروندی رو داریم که در همه کشورها همه شهروندان در برابر قانون دارای حقوق و امتیازات برابره. بله. مثلا شما میدانید که ماده 22 قانون اساسی افغانستان میگه که تبعیض و امتیاز بین اتباع افغانستان ممنوع است. اتباع افغانستان هم زن و مرد در برابر قانون دارای حقوق و وجایب مساوی. بله. همه کشورها یک چنین چیزی رو داره، یعنی حقوق برابری رو برای شهروندانش به رسمیت شناخته که بعضو تعبیر میشه به حقوق شهروندی و اساسی حقوق هم برمیگرده به اعلامیه جهانی حقوق بشر. بله. وایدس من این سوال نکردم بخاطر بسیار جالب بود معلومات شما، بیشترین بنده ها رو همکاری کردین با این معلومات بسیار خوبتان. من در افغانستان روی کارکرد و فعالیت های کمیسیون مستقل حقوق بشر، متاسفانه از جمله کشورهای افغانستان هم که در جریان چند دهه اخیر مشمول دو دهه که اداره موقت ایجاد شد و جامعه جهانی در افغانستان همکار بوده، حقوق بشر نقض شده. در اینجا از جمله کشورهایی است که تا کنون هم همه روزه ما شما شاهد ترورها و بی‌عدالتی های در قبال بشر هستیم. کارکرد فعالیت های اداره در افغانستان کمیسیون چی بوده و چقدر به نظر شما موثریت داشته؟ کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان هم بر اساس تعهدات بین المللی که دولت افغانستان داره ایجاد شده. دولت افغانستان عضو یک معاهده است به نام اصولنامه پاریس که مصوبه سال 1993 سازمان ملل متحد در او آمده که هر کشوری در راستای حقوق بشر، در راستای تحقق و ترویج حقوق بشر باید کارهای مختلف انجام بده، از جمله باید یک نهادی را باید داشته باشه برای حمایت از حقوق بشر و ترویج حقوق بشر. برای این اساس در توافقنامه بن دولت طرفای درگیر در قضیه افغانستان علاوه بر اینکه آمدن گفتن ما یک ساختاری را ایجاد میکنیم که دولتی باشه و دارای ارکانی مشخصه سگانه، در کنارش گفت که ما کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان را هم ایجاد میکنیم. بعد قانون اساسی افغانستان هم
که تصویب شد ماده 58 قانون اساسی افغانستان وظایف و صلاحیت های کمیسیون حقوق بشر اونجا مشخص ساخته، میگه که دولت به منظور نظارت بر رعایت حقوق بشر، بهبود و حمایت از آن کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان را تاسیس می نماید. پس کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان بر اساس قانون اساسی افغانستان سه تا وظیفه داره: حمایت، نظارت و بهبود حقوق بشر. خب در راستای نظارت، یک از کارهایی که کمیسیون حقوق بشر داره کاری و یک از وظایفش وظایف نظارتیه. در واقع کارهای اجرایی را خب نهادهای دیگه انجام میدن، نهادهای دولتی، قوای قضاییه، مجریه، مقننه افغانستان کارهای اجرایی انجام میده، اما نهادهای هم باید باشه که در کنارش نهادهای اجرایی را نظارت بکنه. کمیسیون حقوق بشر یک نهاد نظارتی، اگر ما میبینیم که در موارد شاهد دستاوردهایی هستیم، این دستاوردها را نمیشه تنها منصوب کرد به یک اداره دولتی. مثلا در فلان قریه مکتبی ساخته شده، خب وزارت معارف مردم مگر ساخته، اما ممکنه نظارت های کمیسیون حقوق بشر، گزارش های کمیسیون حقوق بشر تاثیرگذار بوده که وزارت معارف رفته در اونجا مکتبی ساخته. تشکر از حضورتان، بخیر باشه. وایدی صاحب بسیار عالی بود. بیرتر اگر زو مکسره پاتشی. خراغلاس قدر مندون کو سهار مو پخیر. د جلال آباد په ښار کې د یو خصوصي رسنۍ خبریاله ملاله میوند تیر ساعت په برید کې چې د نامعلوم وسلوالو کسانو لخوا پرې وشو په شهادت رسېدلې ده، او د ده موټر چلوونکی هم په دغه پېښ کې په شهادت رسېدلې دی. په همدې حال کې زموږ همکار لطیف احساس د جلال آباد له ښار څخه د سکایپ پر لیکه باندې په ژوندۍ بڼه موږ سره د دې پېښې په اړه باندې، او تر څنګ هغه موضوع چې هغه ورځ د انټرنټ د ستونزې له کبله مو ونه خوستی، د جلال آباد خار د ګڼګونی د رکشاو د بنظمۍ په اړه باندې به دوی څخه واورو. احساس صاحب سلام، سهار مو بخیر. سلام، سهار په خیر. په دې هیله چې روغ جوړ اوسېږي او یو ښه سهار مو پیل کړی اوسېږي. د شمشاد تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او احترامات. له بده مرغه چې موږ نن سهار یو ښه سهار نه دی پیل کړی، د مطبوعاتو د کورنۍ دوه غړي مو له لاسه ورکړي دي. نن سهار شاوخوا 5:15 د جلال آباد ښار په زړه درېمه ناحیه کې د انعکاس په نوم د یو خصوصي ټلویزیون یوه کارمنده ملاله میوند او د هغه موټر چلوونکي په یو وسلوال برید کې وژل شوي دي. دا پیښه د ننګرهار ولایت مقام هم تاییده کړې ده، وایي چې بریدګر په رکشا کې راغلي او په تیښته بریالی شوي دي. بله، که بس خدای دې شهیدان ته فردوس جنت ورکړي. په رښتیا هم احساس او تاسو هم په ځان باندې پام کوئ، دغسې یو شرایط وضعیت دی چې حتی د ښار په هغه مرکزي نقطو کې انسان مسؤونه ځان نه احساسوي. په هر صورت باندې هغه ورځ د انټرنټ ستونزه وه، موضوع پاتې شوله، ډېره مهم موضوع ده. د ننګرهار له ولسوالۍ څخه کوم موټرې چې راځي، تاسو ویلي چې ولسوالیو څخه راځي، هغه ښار دننه را پرېښودل کېږي لینی موټرې، او خلک مجبور د ټکسي یا رکشا ته یا نورې پیسې ورکړي، او تر څنګ په ښار کې د رکشاو بې نظمي زیاتوالی د خلکو د ښاریانو ستونزې زیاتې کړي دي. په دې اړه ډېره مننه غواړم چې لاندې د جلال آباد ښار د امنیت په تړاو باندې د خلکو اندېښنې شریکې کړم. هغه دا دي چې په وروستیو کې په مرکز جلال آباد ښار کې څه ډول صفایي امنیتي تدابیر ونیول شي، د خلکو په باور امنیت نه دی نیول شوی. خو د جلال آباد ښار په داخلیدونکو دروازو کې چې کوم پولیس موظف دي، هغوی په داسې شکل تلاشي کوي چې ګولې هېڅ مسؤلیت یې نه وي. که څه هم په ښار کې افغان ځواکونه لیدل کېږي، بېلابېل پلټنځایونه شته، خو د خلکو په باور د هغوی بېغوري د دې لامل کېږي چې بریدګر د ښار په زړه کې په برید بریالی کېږي. د ده په څنګ کې په وروستیو کې پرېکړه شوې ده چې د جلال آباد له ښاره د اډې د باندې ووځي. ګڼې اډې له باندې وتې دي، خو څه ډول چې ښایي چې د خلکو ستونزې حل کړي، هغه لا نه دي حل شوي. سلولار کې د کابل جلال آباد اډه، په تلاشۍ سلولار کې د کابل تورخم جلال آباد اډه، د ښار په ځینو نورو برخو کې هم شته دی. ځینې خلک په دې باور دي چې مسؤولین یوازې دا کارونه د نمایش لپاره کوي، د فیسبوکي انځورونو لپاره کوي، او د یو خپل ورځني فعالیت له مخې کوي. اما په حقیقت کې هغه څه چې ښایي په ښار کې د بې نظمۍ مخه ونیسي نه دي نیول شوي. خلک مجبور دي چې د بیسټو پل سره کله موټر خته کیږي، بل خراب ورکی چې هغه بیا پریکړه کوي جلال آباد ښار ته راځي. په داسې حال کې چې په جلال آباد ښار کې تر ټولو ډیره بی نظمی رکشو جوړه کړې ده، لا هم د ورځې لسګونه رکشو ته دلته پلیټونه ورکول کیږي، او په ښار کې د جواز ښار کې د فعالیت جواز اخلي. جلال آباد ښار تقریبا د رکشو له امله اوس زیړ رنگ خپل کړی دی،
خورا ګڼه ګوڼه موجوده ده. د ده په څنګ کې د جلال آباد ښار واټونه او پلې لارې مطلق تړل شوي دي، او د تړلو علت یې دا دی چې د یو دوکان مخې څلور پنځه دوکانه جوړ دي، لاسي کراچۍ ولاړې دي. ښاروالي هم څه ډول چې ښایي په دې برخه کې نه ده بریالی شوي. موده مخکې په وچ ډنډ سیمه کې هغه خلک چې څوکې پلوري هغه یې لرې کړي وو، خو بیرته راغلل. دلته د خلکو باور دا دی چې فساد موجود دی، او هغه څوک په لومړۍ وکړي چې په واک کې شي هغوی په خلکو باندې فشار واردوي چې ګوندې د ښاري نظم لپاره کار کوي. اما په حقیقت کې د چارواکو د خلکو نظر سره ډېر توپیر لري. احساس له دې وړاندې هم په دې ستونزو باندې خبرې شوې ویلې، او بار بار سیمه ییزو چارواکو او اړوندو مسؤلینو ویلي وو چې د دې ستونزو د حل لپاره به اقدام کوي، خو هیڅ عملي څرک نه لیدل کېږي. اوس مشکل دا دی چې دغه ګڼه ګوڼه بیربار څومره کولی شي امنیتي ستونزو یا د جرمونو په رامنځته کېدو کې دا اغیز ولري، او تر څنګ یې څومره کولی شي چې د خلکو ستونزې ډېرې کړي. هر ورځ تر بلې دغه ستونزې، تاسو ویلي چې هره ورځ لسګونو رکشاو ته نمبر پلیټ ورکوي، دغه موضوع مو له مسؤلینو سره شریک کړی دی چې د حل لار ورته لري. تر ټولو یوه جالبه خبره دا ده ستاسو د پوښتنې په ځواب کې چې داسې ویل کېږي چې په جلال آباد ښار کې اوس مې ټرافیکانو ان خپلې رکشې اخیستې دي، چې هغه نو بیا څوک له چوکه نه شي لرې کولی. په چوک کې د بې نظمۍ یو لامل دا هم کېدلی شي. ستاسو د پوښتنې په ځواب کې وو ګڼه ګوڼه په نامنۍ او د ښار په امنیتي وضعیت مطلق منفي تاثیر کوي، او د چارواکو خبرې لا تر اوسه یوازې خبرې پاتې دي. په همدې تړاو مو د ننګرهار د ولایت مخان سره هم خبرې درلودې. هغوی وایي چې د ناحیو له مشرانو سره یې خبرې کړي دي، وکیل ګزارانو سره یې خبرې کړي دي، او د صنفي اتحادیو له مشرانو سره یې خبرې کړي دي چې څنګه کېدای شي په ښار کې بې نظمۍ پای ومومي. خو لا تر اوسه هغه ژمنه ده عملي شوې نه ده. د همدغو خبرو د لا ښه ثبوت او په جلال آباد ښار کې د زیاتې بې نظمۍ د مخنیوي او حل لارو باندې راسره په جلال آباد ښار کې د اسنافو کسبګرو خونی مشر میلمه ده. له دې اورو چې دوی په دغه برخه کې څه کړي دي، او مشرانو سره څومره بحثونه کړي. اجي صاحب ستړي مشي، په خیر راغلي. ډیره مننه چې زموږ بلنه مو منله، او دلته په خبرونه کې را سره سي. اجي صاحب جلال آباد ښار کې د بنظمي د مخنیوي لپاره تاسو تر دې د مڅ کړي، ځکه تاسو دلته د اسنافو مشري په غاړه لري، څه شي د ولایت کوم خبرې ته کوم دې د قانې کوون کې وي اوایا په جلال آباد ښار کې د بنظمۍ لپاره کوم عملی کار شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د شمشاد لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه ډالۍ کوم. سارم په خیر، خوشحاله یو چې نن په مهم مسله غږیږو چې هغه د ښار د ښکلا او د ښار د صفایي موضوع دی. دا چې کمیسیونونه مختلف کمیسیونونه جوړ شوي، خو په آخري وخت کې د ارګانه محل په رهنمود باندې یو کمیسیون جوړ شوی د والي صاحب په مشرۍ باندې، چې هغه عمل ان کار پیل کړی. یو څه تعداد اډو د ښار نه ایستلی، اما اوس هم اډې په ښار کې فعالیت کوي. بسنه نه دی پیله هم په ښار کې په چوکونو کې ګاډي ډکېږي، ځکه د تاراسی په چوک ساحو کې د ګاډي هم ډکېږي، همدغسې د ملنګ جان چوک او داسې نور چوکونو کې ګاډي هم ډکېږي. یو طرف ته د اډو نه ایستلو ازدحام دی، بل طرف ته تقریبا په تعداد د 2000 رشقې موږ په ښار کې لرو چې هغوی هم عملا فعالیت کوي. څو دفعې لکه تا څنګه وویل چې استافو څه کړی، څو دفعې موږ مقامات ته وړاندیز کړی چې باید دا پلیټونه د رشقې بند شي تر څو دلته د رشقې تولیدات او د رشقې پلیټونه بند شي، چې دغه رشقې تعداد کم شي او په ښار کې زحام کم شي. اما بدبختانه چې دا د رشقې د پلیټ همداسې دوام لري او ورکوي ترافیک په ځبن کې د ښار خو بې نظمۍ کې د رشکو ډېر زیات بد اغېزه کړی چې موږ دا وړاندیزونه څو دفعې کمیسیون ته کړی، هم زموږ خبرو ته چا غوږ نه دی ښی او نه زموږ خبرو ته اتفاق کړی. خالي لارې د خلکو په مخ خلاصې دي. همداسې پیادرونه چې هغه واقعیت دی چې په معیاري شکل پیادرونه نه دی جوړ شوی، خو په ځبن کې بیا کله چې موږ د چارواکو نه یا د چاروالۍ نه غوښتنه کوو چې پادرونه باید کلاشي، دغه ساحه دغه دوکانونه باید مورلاک شي، هغوی د معاملې جرمانۍ په هغه باندې دوکانونه بېرته خوشي کوي چې تاسو پورې عملا په انګری کوڅه کې دوی څو دفعې دوکانونه بند کړه، ما بېرته د ښاروالۍ مامورین سره د سازش په حساب باندې بېرته خلاصوي. نو موږ ګورو چې د دوی د پادرونو د خلاصېدو اراده هم نه لري. همدغسې په ښار کې د لاسي پلورونکو کراچیو چې تا څنګه یادونه وکړو،
مخکې دلته یو اړ دې نغزه صاحب مشری باندې د میاخیل صاحب والی صاحب په ہدایت کمیسون وټاکل شو. زه هم په هغه کمیسون کې ما عضویت درلود. دا ټول هم د ښار ټولو واټونه لاسیب لرونکو د ښار څلور برخو توظیف کړو او هغه ځین ته مې انتقال کړو. اما بدبختانه چې نن ګورو موږ یو تعداد خلک په ښاروالۍ کې هغوی هڅه کوي چې دا خلک بېرته ځای په ځای کړي. هغه هم په منظم شکل نه ځای په ځای کوي. اوس هم ځای په ځای شوي، غیر منظم شکل ځای په ځای شوي. د دې نه بیا پخوا هغه سیستم ښه و چې منظم خو یو څه ناڅه، اما اوس چې موږ ګورو غیر منظم دی او منظم نه دی. نو په ښار کې ډېر ګډوډي دی. یو طرف ته د ژمي موسم دی، بل طرف ته د نورو ولسوالیو نه خلک دلته راځي، د نورو ولایتونه دا یو ګرمسیل ولایت دی. نو د دې لپاره د دولت جدي اقدام پکار دی. هغه څه چې لازم دی اقدام نه کېږي. مشکلات شته، ستونزې شته، باید دغه د ښار د صفایي لپاره کار وشي. د چارواکو په دې وروستۍ ژمنې څومره باوري هستې چې هغوی وایي چې اډې له ښاره باسي، وایي چې ویستلي دي او خلکو ته سهولتونه برابر کړي دي. روزمره په دې تړاو باندې فیسبوکي پوسټونه کېږي، انځورونه خپرېږي، د غونډو رپورټونه خپرېږي. څومره قانع کوونکي دي او د باور وړ دي؟ اصلا داسې دی چې اوس کوم اقدام چې د اډو په رابطه شوی ښه اقدام دی، 500 چا اثر کړی. اما اوس هم اډې د ګاډې هغه کې ډکېږي په چوکونو کې. هغه علت دا دی چې د بلوس د ترافیک او د ښاروالۍ امانګي نشته. دوی چې یو اورګان راشي هغه ساحه صفا کړي، بیا وروسته بیا هغه ساحه ډکېږي. نو دوی مراقبت جدي نه لري. دغه علت دی چې ښار بیا د ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ کېږي. بیا د چارواکو هغه خبره تر کومه حد حقیقت لري چې وایي دوی همغږي رامنځته کړې ده؟ همغږي په څه معنا؟ تاسو وایي دلته همغږي شتون نه لري. بالکل، دا خو زه درته ثابت رسوم چې همغږي ځکه شتون نه لري چې ترافیک یو ځای کې ولاړ وي، کراچۍ ته څه نه وایي، پولیس ولاړ وي ګاډ ته څه نه وایي، ښاروالۍ چې په لاره تېرېږي ګاډ ته څه نه وایي. دوی همغږي نه لري. دا د یو ارګان نه کېږي چې دوی د دا کار پر یعنی لا تر ثقافتي تصمیم نه دی نیول شوی. ثقافتي تصمیم نه نیول شوی. همغږي خپل مې ته ویل پیسو معاملې ښکته پورته کېږي نه. نو طبیعي شکل دی چې افغانستان په یو سل اتیا ملکونو کې دوه اویا شمېرل کېږي، خو همدغه زیاتره فساد په ښاروالۍ او په ګمرکاتو کې کېږي. مننه. د ښار کې ګڼه ګوڼه او همدارنګه دغه پامیت باندې څومره تاثیر کولای شو، څومره خفه کوونکی ده دا بوزو؟ نو دا طبیعي شکل دی چې حکومت دی کې ګڼه ګوڼه وي، هلته نظم د ترافیک نظم مراعت نه شوی. دلته د امنیت ستونزه ډېر زیات وي. هغه چې موږ ګورو امنیتي ستونزه په ښار کې ډېر زیات دی. چې نن هم تاسو شاید هستی چې زموږ یو ژورنالیسټ دوه کسان زموږ د میډیا ورونه په شهادت رسولی. همدغسې زموږ تجاران هم ډېر اندېښنمن دي او په هغه ډاډه زړه چې دوی وغواړي دلته سرمایه ګذاري وکړي هغه نه شي کولای، ځکه چې هغه مختلف اختارونو سره مواجه دي او مختلف امنیتي ستونزې سره مواجه دي. مننه. چې غواړم په لنډو ټکو کې راته ووایي، تاسو د ښار د نظم لپاره څه پلان لرئ چې باید عملي شي؟ کومه طرحه لرئ؟ بلې، هو موږ د کمیسیون سره هم شریک کړی. اما بدبختانه تر اوسه پورې صرف د اډو په رابطه اقدام عمومي شکل باندې ښار پرې نه ده شوی. موږ طرحه ورکړی چې ښار باید په څه سیستم باندې مخته لاړ شي. یو بله خبره چې هغه د یادونو وړ دی، د ښاروالۍ د عوایدو ټولول او مصرفول دي، چې هغه هم په صحیح سیستم باندې نه دي. په نواحینو کې پراخه فساد موجود دی. موږ څو بار ویلې، موږ تقریبا 2000 دوکانونه په ننګرهار ښار کې په نه ناحیو کې لرو، اما شپږ یا اووه زره جواز په ننګرهار کې تولید شوي. دا مو والی صاحب ته ویلې، مخکینی ښاروال صاحب ته ویلې. اما بدبختانه چې دغه فساد همدغسې کیش پیسې اخیستل کېږي او جواز نه ورکول کېږي، چې موږ هم دغه ستونزې سره یو څه ناڅه مواجه یو. بله دا چې دا یو نیم کال کېږي موږ ښاروال نه لرو. کله یو څوک راشي تر فلرس، کله بل څوک راشي، هر یو چې راشي دلته تر څو په سیستم ځان بلدی هغه بیا لرې کېږي او بل راځي. نو موږ اوس موږ خبر شولو چې څو والیان سرپرست شوي. نو د والي صاحب نه زموږ غوښتنه ده چې موږ کوم طرحې لرو، کوم سیستم باندې هغه اساسي پرې کار وشي تر څو ښار کې یو تغییرات راشي. او هغه واحد چې د ښاروالۍ فرار دی او یا هغه واحد چې څنګه راټولېدی شي او څنګه مصرفېدی شي، په دې موږ مقدې نه یو. باید داسې یو سیستم جوړ شي ټول ملت پرې قانع شي چې دا د دولت
او د خاریان ترمن د وټن موجود یعنی تر اوسه پورې د خار د نظم او امدارنګ د وایدو په ټول اولو برخه کې شفافیت موجود نه ده ساته نه ټول خبرو نه ده بله وو دا چې مونږه تمره مونږه معلومات ته دا حقیقت لري چې د خار په نظم او د همکار نه کیږي پراخ اقتصاد موجود ده د کراچي او به مفهوم ځای کول او همدغه چې د نورو د خار په درونو بندول د نور سیستمونو د تلته د فساد وجوهات ته همدغه پواید ټولول کې هم ګټه او بيته چې مصرفي دوی هم موږ مقننه اوس دا ولې چې راغله ده اوس اعلانونه به ځای ته دي مخکې به مشخص شرکتونو ته قراراتونه ورکوي شکر اچ ډیر مننه چې بلنه مننه شکر خیر وي درنو لیدونکو په جلال آباد ښار کې د اسنافو ګروپونی مشر جدید رحمان عرب را سره ملمو او دغه ته په ښار کې د بنظمۍ او په بیلابیلو برخو کې د فساد په تړاو باندې خپل نظرونه درلودل څنګه صاحب کتا چې کومه پښتنه لمال لري مهرباني مننه مننه استاد صاحب کور مدان برخیان په پوری خبرې په دې لږ داسونې حل شي ځان ته پام کوه خبره مننه بیرته راګرځو مکسره پات شي ماته هم دا ورځ شپې دښتای اس
خدایا څوک داسې کړې منصب چې ما یار پخلا کی خدایا څوک داسې کړې منصب چې ما یار پخلا کی قلندر سیتا تاسری دی خدایا څنګه باشي پما تا خان دا ورځ شپې دی خدایا څنګه باشي جدائی سختی شی بی دی خدایا سنگا باشی پا ما تا خان دور از شپی دی خدایا سنگا باشی پا ما تا خان دور از شپی دی خدایا سنگا باشی نرمانا زر اگل سلام شی جور بخیر ساد دخدا خیر کده جوری ساد دخدا بخیر کده بخیر ساد دخدا سنگ دی کارونم والا چې بس خدي تیری نویم څه شته سندره نه یو یا سندره خو په خوانه یو او داس نرمل جان خو عشق لري چې دا غزل لاړم ته وای او ټول مینوال تر ډالې بیا هم سلامونه د شمشاد نړیوال لیدونکو ته او ریدونکو ته سلامونه کوم تا ته سلامونه کوم خیر اوسه نوی کار نام څه تر لاسه لري والا چې سانځي سه نوی کارونه را روان د خیر سره د نوی کال ته وکاو او ان شاء الله چې کارونه روان کړي دي داس الک قرنطینو دغه کنه دغه کې لګی سار شلو او نوې کال ته خیر سره نوې کارونه سیدا واخ مقام موږ له خبرې خو اروخ کو د تاسو سندره با واورو بل سندره احمد اجمل جانا ښه زو یې بل سندره سیدا اجرا کوم قربان محبت داس نشادا پما فر دستر کی پٹ گرزا ما ستاچ زمن مالک کے کور دے دیارانی بارا تڈی رکڑی سوالنا سماد منے سنا تور استر گی دڑن دے شالی ونے زازار میں در پسے شلی ونے او زازار میں در پسے شلی ونے
منکو زره لګول وخت ودرګه چې وخت شته نه بل سندره تکه دا سندره کمپوز او شعر چاو دا د شفیق سیال کوزه پختون خا موسیقي او ټول ارسام ښه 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 سید سمانک پروګرام کې ویلی وو ښه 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 سید پخانه سندره آرام سندره دي هم ویلي غزلونه او شان سرسنګي ټول هم د سیمنځ سندره خادي دي بس غزل می مویلی دي ټاپې می ډیره کړی دي او مست سندره می کړی دي مینواله په زړونو لګیایو ښه ډیر مننه کوم درس خچراغ لې خبرونه ته مو او وخت پات رسدلې روسي سندره به د هم اجرا کوم د سر بخورانم پات ورسې ډیر مننه ډیر مننه درنو دن کو کیمرامینانو نه ټولو نه مننه کور دان سبا د خبرونه لرو جمعه د ترشنبه پورې پاک الله مو مال Thank you.
لیدلمو مننه.